چې په دې ملک کې یو ډله اوسېږي چې هغې ته قادیانان وایي. دغه قادیانان څوک دي او دا کوم قسم خلق دی؟ اول خو د دې لږ وضاحت درته کوم. هغې نه بعد بیا دا خبره ده چې زمون خلقو مطالبه څه وه. عزیزانو، قادیانان یو ډله ده په دې ملک کې چې هغه قادیان په هندوستان کې یو کلی دی، د هغې کلي قادیان نامه ده. په هغه کلي کې یو سړی و چې د هغه نوم و مرزا غلام محمد. هغه سړي دعوه کړې وه د پیغمبرۍ چې زه پیغمبر یم. علما ورپسې شو او خاص طور باندې د دارالعلوم دیوبند صدر مدرس مولانا شاه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه او د ګورډې پیر میر علی شاه صاحب رحمت الله علیه دا په دې میدان کې دواړه مرګري وو. دا ورپسې شو خپیاب لخپې دی ورپسې منډې والے. هغه وخت کې چې کوم باسونه او کومې مناظرې او کومې جګړې هغه تفصیلات دی لږ وخت کې زه اوس تاسو مخکې بیانولی نه شم. بیا پکې مباهلې شوي دي علی هذا القیاس. عزیزانو، دغه مرزا غلام محمد بیا د پیغمبرۍ دعوی کولو نه وروستو خلقو ومنلو چې دا پیغمبر. او په پاکستان کې اکثریت د دغه خلقو دی چې مرزا غلام محمد تک پیغمبر ډېر زیات. پنجاب کې شته، سندھ کې شته، بلوچستان کې شته، صوبه سرحد کې شته. ډېر دوی په خپل کور کې بیا دوه ډلې. یو ډله مرزا غلام محمد ته پیغمبر وایي او یو ډله ورته مجدد وایي. مجدد دی ته وایي چې په هر سل کاله پس الله تعالی یو مجدد پیدا کوي چې د هغه په لاس باندې تجدید د دین شي. نو یو ډله پکې د مجدد والا ده او یو ډله پکې قادیانه ده چې پیغمبر ورته. د بیا کتابونه لیکلي د رب وینا هغه کتابونو اقتباسات چې دي هغه شایع کیږي. د دوی مستقل پریس دی، مستقل فنډونه دي، مستقل دولتونه دي، مستقل نظام دی، مستقل حکومت دی. هغه رسالې نوم دی انصار الله ربوه. هغه رساله ما ته هم راځي، زما په نوم جاری کړې ده. هغه رساله چې تاسو وګورئ نو د مرزا د نوم سره لیکلي حضرت مسیح موعود علیه السلام. مرزا ته دوی مسیح موعود وایي. مرزا خپل ځان ته وایي منم مسیح زمان، منم کلیم خدا، منم احمد و محمد کے مجتبی باشد. مسیح د زمانے زین یعنی عیسیٰ علیہ السلام زین، کلیم خدا یعنی موسیٰ علیہ السلام زین، احمد و محمد کے مجتبی باشد. احمد زیم و محمد زیم. دا خپل الفاظ. عزیزانو، دغه خلق بیا دومره خطرناک خلق چې دوی په هیڅ قربانۍ صرفه نه کوي دې دپاره چې یو سړی قادیانۍ کي او یو سړی مرزایي کي. پیسو نه کوي، په هیڅ قربانۍ صرفه نه کوي. بیا زمونږ په دې پښتنو کې چې کوم قادیانان شوي دي نو د پښتون که خیال وکړئ ایمان همیشه په کباب او روټۍ خرڅ شوی. په دې کچرو کې وګورئ د کباب روټو ګواهان به زرګونه درته پښتانه ملو شي. د دروغو گواہی کولو والا زرګونه به درته ملو شي. حق گواہی نه کولو والا لکونه به چې د حق په ځای به ګوتک دی او خبره به نه، لیکن دروغو دپاره به زرګونه و. نو پښتون چې دی هغه قادیانۍ ولې شه؟ ځکه چې په ده مذهبي رنګ غالب نه و. لالچ قادیانۍ د دې کلي یو قادیانۍ و، هغه ته ما وې
ما مونږ خلک تګیری کلو ظالمانو خو زمونږ پیغمبر خو 1400 کاله وشو چې تیر شوی نو ستاسو خو تازه بل ورځ تیر دی بیرم غر کا شنو بیا ولې ګیری کلوئ دا به چرته وښایئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې چې کوم مسلمانو هغه به ګیره کلوله دا به وښایئ چرته ویلې نه نو مال دې تازه پیغمبرم په تاسو دومره اثر نه دی کړی چې دا ګیرې کلوئ سرونه منګریزي دي ښځې بربنډې ګرځي نو عرض مې دا و چې دا مذهبي رنګ غلبې وجه نه وه چې ګینې دا ډېر ښه مسلمانان دي او تازه پیغمبر راوتی دی نو دوی ورپسې شوي دي دا د لالچ ټټوانو د پیسو ټټوانو پیسو لالچ او ښځو دپاره دغې دپاره قادیانان شي بیا وګورئ په حکومت کې چې کوم مرزایي او قادیانی افسر دی داغه کردار وګوره او بیا قادیانی رانیول او هره سوره چې خواب کې کېږي قادیانی پکې ورننه ایستل داغه میشن دای او دغه کار دی عزیزانو علماو اعلان وکړو چې بھائی راځئ باس به وکړو که مرزا پیغمبر ثابت شو نو مونږ 1,40,000 پیغمبران منلی دي نو دا یو پکې بل ولې نه مني هلکه مونږ ټول 1,40,000 پیغمبران منو که نه منو نو بیا دا مرزا ولې نه منو که دا ثابته شي چې دا 1,40,000 پیغمبرانو متعلق دا ثابته وه چې دا پیغمبران دي نو مونږ آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله په ټولو رسولانو مونږ ایمان راوړی نو چې مرزا پیغمبر ثابت شنو په ده ولې ایمان نه راوړو مونږ خو د ټولو نه مخکې به ومنو ثابتېږي به په څه ثابتېږي به په قرآن او په حدیث باندې ځکه چې اصلي دین قرآن او حدیث دی مونږ ته چا ویلي دي چې ابراهیم علیه السلام پیغمبر و چا ویلي قرآن ویلي مونږ ته چا ویلي دي چې موسی علیه السلام پیغمبر و قرآن ویلي مونږ ته چا ویلي چې عیسی علیه السلام پیغمبر و قرآن ویلي مونږ ته چا ویلي چې نوح علیه السلام پیغمبر و قرآن ویلي مونږ ته چا ویلي چې آدم علیه السلام پیغمبر و مونږ څه خبرو مونږ آدم څه لیدلی مونږ ابراهیم او موسی او عیسی څه لیدلي او قرآن ویلي چې دا پیغمبرانو مونږ په ایمان راوړو نو اصلي دین قرآن او حدیث دی که قرآن او حدیث کې دا اشاره وي چې 1400 کال وروسته به د رسول الله نه بل پیغمبر پیدا کیږي او غلام احمد نوم دی په دواړو سترګو مونږ ټولو نه مخکې منلو ته تیار لکه عیسی علیه السلام خپل قوم ته د رسول الله نه 600 کاله مخکې ویلي چې یاتی من بعدی اسمه احمد ما پسې چې کوم پیغمبر را روان دی اسمانونو کې به احمد نامه او په ځمکه به محمد نامه نو 6,600 آیاتونه د قرآن 14,000 ذخیره د حدیث ته نو 6,600 آیاتونو د قرآن کې او په 14,000 حدیثو کې که یو روایت هم داسې وښوده چې رسول الله ویلي چې ما نه 1400 کاله وروسته به مرزا پیغمبر پیدا کېږي بسر و چشم مونږ یې ټولو نه مخکې منلو ته تیار زمونږ سره د پلار نیکه دشمن نه نن د وطن دی او نم عزیز دی او نم تربور دی چې ورسره هم څه پټی شریک دی هېڅ که ښه سړی او ثابت هم کړه مونږ ټول نه مخکې منو عزیزانو دا لبړې مشو عطاالله شاه بخاري دی الله غریق رحمت هغه د دوو څیزونو جواب وکړي ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين خاتم النبيين ټکی جواب وکړي لفظ ختم باندې باس وکړي چې قرآن ویلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول د خدای دی او خاتم النبیین دی اوس د دې آیات تشریح چې کوم پیغمبر کړی دا اب ډیره صحیح او کسوار له 100 کال مخکې دا غنکپانی کوي دا به صحیح دا دمره خو تاسو هم پوهیږئ آیات راغې د خدای آیات ته او رسول الله تراغه او جبرائیل راوړ نو په دې آیات رسول الله خپوي شوی دی او کته او زما په خپوي نو موږ خو پوهیږو پیغمبر د دې آیات په ضمن کې وایي
چې الله خاتم النبیین اوه نو انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعد. اللہ پا ما نبوت ختم کر، ما نرست ببل پیغمبر نرازی، لا نبی بعدی ولا رسول بعدی، نب ما نرست بل نبی رازی او نب رسول رازی. پیغمبر تداویل پکارو چھ لا رسول بعدی، ذکر پیغمبر رسول اس نبی ستوی او رسول ستوی دا بیا علمی خبر ہے. ہر نبی رسول نہیں اور ہر رسول نبی بھی. اس پیغمبر ہوئی چلا رسول بعدی دائے ویلے وے نو خبر اب ابہام کے پاتے ہوئے چی رسول پیغمبر ویلے دی کہ دیشی نبی راتنیش ذکر نبی دا رسول دا دین دعوی وی دا رسول نرس کو نبیان پیدا کیجئے اور دا رسول دا دین دعوت خلق طور پیغمبر دا دوار دروازوں بندے ذکر چانا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعدی، ما نرست ببل نبیم نرازی او ما نرست ببل رسولم نرازی. اس پر لا نبی بعدی کے لا نفی جنس دے، یو لا نفی دے، یو لا نہی دے، یو لا مشابہ بلیسا دے، یو لا نفی جنس دے. دا سنور وارو قسم لامون زان زان لخاصیات تی او زان زان حکمون ہے. لائے نفی جنس دا مانا کلائے نہیں وے تو خبر کے دیش ہوا نفی وے مشابہ بلیسا وے سو گنجائش پکی کے دیش. لا نبی عبادی لائے نفی جنس تے دے دا مانا چھ نبی نامی زمان رستو ببل رہا لکہ دا جماعت تے دے دروازے کے دوالارم و جماعت تشتے اس سوک پکی نشتے تمانا تپوسو کی دی جماعت کے سوکشتا او زویم چھ لا رجل فی المسجد پا جماعت کے سڑے نشتا پا جماعت نو کئیو سڑیم پا دی جماعت کی وی نو زمادہ خبرہ برشتی کا دروغ بھئی پا دی کور کے خزشتا خزی او زویم چھ لا نساء فی الدار پا دی کور کے خزی نشتا کئیو زرد 2000 کالو بوڈائن پا کناستی نو زمادہ خبرہ برشتیائی دروغ دی. چرگو والا کینچے پرتدا ماما چرکشتا او زویم چھ پا کینچے کی یو چرگم نشتا زاگستین کینتا چرکشتا یو نشتا نو تا چرگوٹین پا کی زمادہ خبرہ برشتیائی جیب کے دے پیسے شتا پیسے نو کیوانم پکی لا فلوس فی جیبی پیسے زما جیب کی نشتا کیوانم پکی نو زبرشتی نیم کا دروغ جن بھائی کیوانم پکی چھ دا پیسو بویم پکی نو دا خبر برشتیا نہیں. عزیزہ دلائی نفی جنس مطلب دا دے چھ لا نبی بعدی چھ نبی نامی نو زمان رستو ببل نہیں ولا رسول بعدی چھ رسول نامی نو زمان رستو ببل نہیں. نو دلتا لائے نفی جنس تے نبوت ختم سمانا پیغمبر وی دا ختم نبوت دا مانا چھ طول نبیان یو لک سلیر الزرا دادا سیو لکا یو کور چی طول کور مکملی او د یو خخت زی پکی خالی وی د یو خخت یا د یو کانی زی دا پکی خالی وی نو پیغمبر وی اگا یو خخت زوما پا خالی زی کی کیخوی شم کور مکمل شم مزید د کار کولو گنجائش پکی نیست. خبر اخلاق دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرستو بدبخ قوم کہ دا رسول اللہ نرستو دا پیغمبرائی گنجائش ہوئے نو اول حق دا ابو بکر صدیق کو چی پیغمبر کرے کنو دا قادیان پٹواری خودے سور لسا وکال رستو پیغمبر کی گی او ابو بکر دے نے پیغمبر کی او دے مرزای ورطا زکوی چی دا پٹواریو
نو تاسو د خپل زمانه پټواریانو ګورئ دا هم پیغمبران شي چرتا دا چې د خر سر په سړی پورې تړي او د سړی سر په خر پورې تړي په هیڅ پرانا ورځ د ویخې مور نه زوی تختی خبر بم نه او ستار څه به په بل پسې لاټ کړي خبر بم اریان پشي جو پیړه دې غر کښه داته شوی وای خاطه کې لیکلي لا خاطه دا سیدی لکلا پرون صدر صاحب اعلان کړو صدر صاحب اعلان کو د ټول پاکستان څومره مکتبه فکر علما چې دی هغه ټول ویل چې ختم نبوت زمون مذهبي مسله ده او یا چې مونږ سوایو اب منی او یا به د عمل په بلاو دا زور ازمایي مونږ بوټو تم خودلې و پینځه لکه خلکم په دې کننګم پارک کې راوسته ورته مو خدا چې وګوره د پاکستان هر بچی به د رسول الله په ناموس سر په میدان کې قرباني هغه چې منم سوای مونږ قادیانه غیر مسلم اقلیت قرار کا دا په پاکستان کې ځان ته مسلمان نه وي پاین کې رااله د پاکستان پاین کې قادیانه غیر مسلم اقلیت قرار وې منلا چې دا چې دې منل اوس خبره څه اوس مطالبه دادا چې قادیانه بخپل عبادت خانه ته جمعات نه وي دې ته جمعات نه وي دې ته درمسال دویم دا چې دا برملا اذان نه کوي دریم دا چې قادیانی تمام لټریچر چې دې باندې په پابندي وي دا انصار الله رب و رساله به فورن ټول د دې هغه لټریچر چې دا به ټول منجمد شي بل خبره دا چې اوچت منصب باندې با قادیانی نه هغه ملک چې د مسلمانانو ملکی هغه به اعلی عہده باندې قادیانی او مرزایی نه دوی ته د تبلیغونو اجازت نه دا مطالبه ختم نبوت کانفرنس دوی خو خيار ډیر دي اعلانیه ویم نه چې جلسه بندا یا خلق نو دا چلے وکړو چې د خپل پیریان راوغوښتا او پټ پټې پوي کړه چې ګیری والا سره چې درنه پنده تلار نه نو پلارو کې صاحب لارای دیو کوي ګنې دي چې ګیری والا او پټي والا پکې ګوري چې کوزي چې دا مولا ده